وزارت صحت افغانستان اعلام کرده که در یک شبانه روز گذشته 30 نفر به دلیل ابتلا به کرونا جان داده. جاوید خیر تل خیرم، خبر نوی چه دو کرونا ناروغی بیا زیاده شویدم. ماما جانه زه دنده لرم، زه که چه دی بانک کارکون کهیم باید پلار شم. دلو کرونا نوی ریگه؟ لکرونا باید بودر شو، زه که چه کرونا یو لگدیدون که ساری او وجون که ناروغی ده. خو باید دی روختی سپارکتون لمرات سر حچه اکرم چه پر کرونا لخته که دو زانوی قایه کرم. لکورا بهر او دی کار پا زای که تل ماسکا چوم، پا زلون خپل لسون منزم او لطولو مهمه لنور سر دی دو متر واتن مراتاوم. خیر صبر وکړه، زما عزیزی بانک ته ځم چې له خپل حسابه لږې پیسې واخلم. کله چې بانک ته ځې ماسک د لاسونو د عفوني کولو ضد مایع مو هېره نه شي، او هو ټولنیز واټن هم مراعت کړئ، ځکه چې وروسته بیا پښیماني کومه ګټه نه لري. د کرونا جدي نه ګڼل او د روغتیایي سپارښتنو نه مراعتول د کرونا د ځواکمنتیا، د کورنۍ او ټولنې د کمزورتیا لامل کیږي. نو راځئ سره لاسونه ورکړو او په ګډه د واکسین له لګولو او په جدي توګه د روغتیایي سپارښتنو له مراعاتولو سره له دغه خطرناکه ویروس سره مقابله وکړو او هغه ته د پای ټکی کیږدو.